د مهربان خدای په سپیڅلي نامه ګران لیدونکو السلام علیکم زموږ یوټیوب چینل ته درته خراغ لاست وایم. په دغه ویډیو کې نړیوال جام ته ټول اعلان شوی لوبډلې درته وړاندې کوو، خو مخکې له دې چې دغه مطلب در سره شریک کړم، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او ترڅنګ ربیل خان وهي ترڅو زموږ د هرې ویډیو په حقله معلومات درکړل شي. دا 2019 نړیوال جام چې ټاکل شوی په انګلستان او ویلز کې بعد د مئی میاشتې په 13 نیټه پیل شي، ټولو ګډون کوونکو لوبډلو خپل نوملړ اعلان کړ. د مشرف مرتضی تر کپتانۍ لاندې د بنگلادیش لوبډله لوبډل مشر مشرف مرتضی، تمیم اقبال، سمیا سرکار، لیٹن کمار داس، محمد میتون، مشفق الرحیم، شبیر رحمان، شکیب الحسن، محمد اللہ، مصدق حسین، محمد سیف الدین، ابو جاید، مصطفی الرحمن، روبل حسین او مهدی حسن میراج شامل دي. د پاکستان لوبډله د سرپراز احمد تر کپتانۍ لاندې اعلان شوی. په پاکستانی لوبډله کې سرپراز احمد، فخر زمان، امام الحق، بابر اعظم، عابد علی، حارث سہیل، شعیب ملک، محمد حفیظ، فہیم اشرف، اماد وسیم، شاداب خان، محمد حسنین، حسن علی، شاہین افریدی او جنید خان شامل دی. دا انڈیا لوبډله دا ویرات کوہلی تر لوبډل مشری لاندې اعلان شوی ده. په انڈیا لوبډله کې ویرات کوہلی، روہت شرما، شکر دھون، کیل راہل، کیدار جادو، ایم ایس دھونی، دنیش کارتک، ویجے شنکر، ہاردک پانڈیا، رویندر جدیجا، کلدیپ یادو، یوزویندرا چہل، بھونیشور کمار، محمد شمی او جسپریت بومرا شامل دی. آسٹریلیا لوبډله بیا د آرون پینچ تر کپتانۍ لاندې اعلان شوی. په آسٹریلیا لوبډله کې آرون پینچ، ڈیوڈ وارنر، عثمان خواجہ، سٹیون سمت، شان مارش، گلن میکسویل، مارکس ٹوئنس، الیکس کیری، پیٹ کامنز، مچل سٹارک، نیتن کولٹرنائل، جائی ریچرڈسن، جیسن برنڈوف، ایڈم زمفا او نیتن لائن شامل دی. د انگلینڈ لوبډله بیا د وین مورګن تر کپتانۍ لاندې اعلان شوی ده. په انگلینڈ لوبډله کې وین مورګن، جیسن روی، جانی بریسټو، الیکس هیلز، جی روټ، جاس بٹلر، بن سٹوکس، کرس ووکس، جوی ڈینلی، موین علی، عادل رشید، لیام پلانکیٹ، ٹام کارن، ڈیوڈ ویلی او مارک ووډ شامل دي. د سولی افریقا لوبډله د فاب ډی پلیسیس تر کپتانۍ لاندې اعلان شوی. په یاد لوبډله کې فاب ډی پلیسیس، کوینټن ډیکاک، هاشم مملا، ایډن مارکرم، سیو وینڈر، ڈیوسن، ڈیوڈ میلر، جے پی ڈومنی، انڈریو فلیکوایو، ڈوین فریٹیورس، ڈیل سٹین، کگیسو رباڈا، لنگنگیڈی، آنریچ نارتاجی، عمران طاہر او تبریز شمسی شامل دی. پا نیوزیلینڈ لوبڈلہ کی بیا کین ویلیمسن، مارٹن گوپچل، کولن منرو، ٹام بلنڈل، ہنری نیکولاس، راس ٹائلر، ٹام لیتم، جیمینیشم، کولن ڈی گرنڈہم، میچل سندنر، ٹیم ساؤتی، ٹرین بولٹ، میتھ ہنری، لکی فرگسن او ایش سودی شامل دی. په سری لنکا لوبډله کې بیا زیات نیوی لوبغاړي لیدل کیږي. د دیموت کرناراتنا تر کپټنسۍ لاندې اویش فرنانډو، لهیرو تیرامانی، کوشال مینډس، کوشال فریرا، انجلا ماتیوس، ڈننجی ڈی سلوا، تیسارا فریرا، ایسورو اودانا، جفری ویندرسری، جیون مینډس، ملندا سریواردنا، لسیت ملنگا، سورنگا لکمن او نون فردیپ شامل دی. په ویسٹ انڈیز لوبډله کې د جیسن ہولڈر تر کپتانی لاندے کرس گیل، ایون لیویس، ڈیرن براوو، شیمرون ہیٹمائر، شے ہوپ، نیکولاس پوران، کارلوس براتویت، آنڈرے رسل، اشلی نرس، شانون گیبرل، فیبن آلن، کیما روچ، اوشان تومس او شولڈن کارٹرل شامل دی. دا افغانستان لوبډله کې بیا د ګلبدین نایب تر لوبډل مشرۍ لاندې محمد شهزاد، نور علی زدران، حضرت الله زازای، رحمت شاه زرمتی، اصغر افغان، حشمت الله شهیدی، نجیب الله زدران، سمیع الله شینواری، محمد نبی ساخیل، راشد خان ارمان، دولت زدران، افتاب علم، حامد حسن او مجیب الرحمن شامل دی. دا نړیوال جام ته د ټولو ګډون کوونکو لوبډلو نوملړ. تاسو په کې کومه لوبډله خوښه شوه؟ تاسو په نظر کومه لوبډله ډیره پیاوړې ښکاري او کومه لوبډله ډیره کمزورې ښکاري؟ خپل نظرونه مو په کومنټ کې راسره شریک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.